شرط بسم الله الرحمن الرحيم تیر درس کې موږ تاسو نمبر پرمټینګ باندې کار کړو نمبر پرمټینګ کې موبایل چې یو کالم یا یو سلونه د یو مشخص ډټا لپاره ځنګړی کوو چې دغه سلونه کې باید کم ډول ډټا ولیکل سه ډول ډټا باید بده کې ولیکل سي نو دغه د فارم موږ تاسو نمبر پرمټینګ استفاده کوو نه نو موږ کانډیشنل پرمټینګ باندې کار کوو اول دا ورخ په انګلیسي کې کانډیشن څه شته ویل کې کانډیشن باید موږ پیژنو کانډیشن تاسو ګورئ کې دا څه ده هغه نو موردلې وي چې کانډیشن په انګلیسي کې څه ویل کېږي شرط وايي کانډیشن څه ویل کېږي شرط ویل کېږي اوس دلته کانډیشنل پرمټینګ په دې معنا چې د شرط لروي فرمټول پرمټ ډیزاین ته ویل کېږي څه ویل کېږي ډیزاین ته مثال بډاو د سلسلونو پرمټو پونټو دا شان تغیر وي ته موږ تاسو پرمټینګ وایي نو کانډیشنل پرمټینګ معنا د شرط لروي د ډاټا پرمټول یو شرط ورکول او د شرط لمخې ډاټا پرمټ کول څنګه د شرط لمخې ډاټا پرمټ کول زوس ګور دغه شاګردان دي مثال امتحان یې ورکړ دي زه ته هغه اشخاص د ټولو ډیر نمرې وړي دغه ماته راو بس څو اشخاص درې اشخاص کوم درې اشخاص د ټولو ډیر نمرې وړي هغه ماته سره کم کړل ځلای نو د لپاره موږ څه خص پد کو د کانډیشنل فارمټینګ څخه استفاده کوم د مثال په ډول نمول ته مالیکل دي اس خلزر هم سټ کړی دي اوس اشخاص ګډ وړ دي مثال عبد الحافظ دي شپږ ته نمرې وړي عبد القویر درو ته نمرې وړي ګډ وړي نمرې لیکل شوی دي زه چیا سکور کالم ورته انتخابوم ورته هم په دې کې زما هغه اشخاص په کار دي چې د ټولو زیات نمرې وړي دي نو د لپاره زه کانډیشنل پرمټینګ څخه ځش کوم استفاده کوم کانډیشنل پرمټینګ چې کله موږ اخلاص کو په دې کې نو بیا څو کټګوري پرمټینګ موږ لرو یو هایلایټ سیل رولز لرو ټاپ ان بټن رولز لرو ډاټا بارز لرو کلر سکیل لرو آیکن سیس لرو لومړی موږ راځو پر هایلایټ سیل رولز باندې کار کوو هایلایټ په نشه کول هایلایټ څه پکول په نشه کول سیلز سیلونه رولز د ځینو خاص قانونونو پر اساس باندې د سلونو په نشه کول د خاص قانونو پر اساس باندې هغه قانون نو چیر دي قانون دلته دي دادي د قانون لیست په دې چپا بغل کې راسته بغل کې تر خلاصي نو د زه غواړم چې خاص کنډیشن لمه خو زټا پرمټ کم نو زه سرته وایم په هغه شاګردان ټول کامیاب دي چې نمرې له اویا څخه اضافه سي له څو څخه اضافه سي له اویا څخه اضافه سي نو زه ته هغه سلون ټول په نشه کچ ګریډر دین غټ سي ګریډر دین معنی سره کم سي غټ سي له څو څخه غټ سي هغه عدد په تاسو په لور ته انتخاب وي زه ته هغه سلون ټول په نشه کچ له اویا څخه غټ سي اتیا ورته لیکل سي سل ورته لیکل سي سوچ ورته غواړي ورته لیکل سي زردن چې دا بیا څخه اضافه سي تاسو اضافه سي لا بیا څخه اضافه سي تاسو ګوري په دې کالم کې ټول هغه اصلونه په نشه کړل چې له تاسو څخه اضافه و لا بیا ګور دا یو شرط ما ورکې شرط می دا و چې سلونه باید له تاسو څخه اضافه وي لا بیا څخه اضافه وي نو هغه سلونه چې لا بیا څخه اضافه و هغه راته په نشه کړل هغه سلونه چې بیا دا بیا څخه نه دی اضافه هغه دا شرط نه دی پر کړی نو هغه سلونه په نشه کړل نه دی پنه شکړي نو شپږ اتیا درو اتیا شپږ اتیا شپږ اتیا به نه دی پنه شکړي اوس دلته پسې دا پرمټینګ هم تاسو په خوښ دی څه ډول پرمټینګ ورکوي مختلف ډول پرمټینګ تاسو لري هر ډول پرمټینګ چې ته پنه شکړي په هغه شکل باندې ته خاص پرمټینګ ورکوي سي او یا تاسو دې کسٹم پرمټ ته خپل خوښ پرمټ ته جوړوي کسٹم پرمټ تاسو راځي پونټ څه ډول غواړي ته چې داسې انډرلاین ورکړي یو تام چې کلر ته غیر کې پیسلا باندې داسې کلر ورکړي دی سیل د فونټ پونټ د فونټ کلر دی فونټ داسې تیز شین کلر ورکړي بولډ ایتالیک د تغیرات هم بکښه سره بورډر سره ډول بورډر ولري چې تاسو په ورډ کې پر دې باندې بحث کړی دي او په فیل سره ډول فیل ولري مته وان چې فیل په اصطلاح باندې ورته وان چې فیل کلر داسې او سر فیل کلر یا ورته هم داسې خام زرغون فیل کلر ورکړ سره ډول فیټرن ولري ورته هم په داسې اورنج کلر کې کم سټایل فیټرن ولري ورته هم چې داسې فیټرن دی ولري اوکې کی هغه سلونه چې د اویا څخه اضافه نمرې وړي هغه د هغه پرمټینګ ورک کم چې موږ دین انتخاب کړی سر مشال خلاصو اوس اوکې کی دا شرط باز اصلونه کې عملی کیږي کچیر یو بل شخص د مثال په ډول زر محمد ولی د شپته نمرې وړي دی د راغلي په صلا باندې اته وی نمرې وړي هغه فرمټ ته ماتې کول کول کیږي ځکه دا پرمټینګ پر دې سلون باندې افلای دی که اوس ډاټا په تغیریږي هغه فرمټ ته ماتې کول سره چی جیرو سره تبدلیږي مخکې شپته و وس اته وی اسوري نو فرمټ هم تور کوس کدی به تر راځي د مثال په ډول د شپته نمرو ته نو فرمټ به ته نست کیږي سم خلاصو دا فرمټ ډایناميک دی ډایناميک معنی تغیر منن کوي دی یعنی ډاټا سره تغیریږي فرمټ هم اتوماتیک تر کم کیږي سره تغیریږي نو هر ډول فرمټ تاسو انتخاب کړی اوس موږ ته ویل چې د شرط لرو یو ډاټا فرمټ کې کم شرط و ما هغه سلونه چې غټ سلې وادت څخه عدد زموږ په خوښ دي ګړې دین چې غټ سلې وادت څخه کم عدد هغه عدد به تاسو ته لیکي له لاس څخه له شل څخه له څو څخه بل به وایي بیت لیس دین چې کم سي له څو څخه ورته ما هغه شګدان ټول ته پنه شکه چې لیس دین 65 د پنځه شپته څخه نمرې کم سي
و ما غنو ناکام دی و ما غدا کم کدا غ ریډ کول دغه انتخاب پر کسٹم پرمټ ترځي په پروخاش پرمټ انتخاب راځي اوکی اوکی نو تاسو ګوره هغه شخص چې ل 15 پته څخه نمبر کمی سي هغه ته څډاور پرمټ ورکړي ریډ پرمټ ورکړي اوس دغه شخص دوش پته دی کچیر فیصله باندې دغه شخص نمبر 14 پته دی کچیر د نمبر اضافه مثال اویات تاسو ګوره هیڅ پرمټ نور کی ځکه موږ تاسو هغه اشخاص چې د اویات څخه اضافه نمبر واخلې هغه ته پرمټ کړي وو او چې د 15 پته څخه کم نمبر ورکړي هغه پرمټ دی په کم پرمټ کې نه راځي کوم ځای پر نو اویا واتش پته بس پر خپل حالت باندې پاد دی هغه ته کیسه کا پرمټینګ اوس کده د اویات څخه اضافه است مثال په ډول دوه اویا پرمټ د هغه اته د نکو کېږي د دوه اویا څخه غټ سي او کچیر د 15 پته څخه کم سي بیا د هغه ډاټا پرمټ کول کېږي چې هغه ښته موجود دی نو ګریډر دین چې غټ سلی واده څنګه غرد پنه شګه او لیس دین چې کم سلی واده څنګه څه پوه کړته پنه شګه او بل به بیتوین چې د دوه د ما بینس کې راځي سره کم کار وسی د دوه د ما بینس کې راځي د څو څو زړه ما هغه د نه ماټول پنه شګه چې د یو اویا او د پځش پته یا د سندوش پته ما بینس کې راځي په ماغه ته بچره پر مټینګ وکړه یلو پر مټینګ کم دی دا اوکی اوس ما درې شتور کړی کچیر یو سیل د ډاټا د څلور شپته او د څو د یو اویا ما بینس کې راځي هغه جړډن کله چې د 15 شپته څخه کم سي هغه سورنګ او کله چې د اویا څخه اضافه سي هغه سره کم رنګ دا رقم یو رنګ سبا کوم تخفیف اوس دا غا شرطونه ما ټول چې ډینامیک دي ک ډاټا او سره تغیر شاته اتوماتیک او سره تغیر شي د مثال په ډول دا غا شخص پر ته نمبر وردی دا د پیسلا باندې د هغه نمبر رقم سره مثال شلته د بسره پر مټینګ ورکول سي سور نو هر پرمټ اتوماتیک سره کم کیږي سره تغیر شي تر دې ځای خو ان شاء الله کوم سند نهسته موږ دا سره ورته تر دې ځای فرام اول ایکوال ټو چې خاص مساوي سره لیوال سره بیتوین چې دوه د ما بینس کې راځي او ایکوال ټو چې خاص مساوي سره لڅو سره زر ته هغه سره په ماته فنر شکه چې د سل سره مساوي نمبر څو سره مساوي سي د سل سره او ته ما غته کسٹم پرمټ کوم هغه نو دار کوم کار وکړه چې د فونټ کلر دا ستې شین کلر ورکم آل ودا فیل کلر دی راځم بورډر ته وایم چې بورډر ته بدل داسي اورنج سور کلر ورکم او اوټلاین بورډر به ورکې او بل فونټ تر توام چې فونټ دې بولډ سي او سټرایک ثرو دې نلري انډرلاین دی ولري انډرلاین ورته سنگل انډرلاین دی ولري او د فونټ کلر دې څراول راسي ورته میلو دی راسي اوکې اوس هغه اشخاص سل نمبر وړي وي هغه د بمداس فرمټ وکول سي د مثال په ډول سر راځي ماتیو لا راځي سل نمبر وړي تاسو ګټ پرمټ سر کام سو چلاسو ته تم بیل پرمټ سر کام کوته انتخاب سم کلاسو نو یو ځاغه شاس داس پرمټ کول کیږي نمبر 24 سلوی کله سل څه خیوه درجه می اضافه یا کم یغه د پرمټ نور کول کیږي ځکه ما ورته ویل چې ایکوال ټو چې مساوي سل 24 لسل سر نو دلته وای چې کنډیشنل فارمټینګ کې هایلایټ سیلز ایکوال ټو دی وای سر بل ټیکس دات کنټینټس دا نو تاسو لیکنده پر هم انتخاب ولاسي دا د چیز لپاره هم انتخاب ولاسي دا عدد فارم هغه سلونه مات په نشه کچی شپاش پکشي کیوي څو پکشي کیوي شپاش زبداس کار وکم د څه بده مخکنی په پرمټینګ ټوله فاکم اوس براسم نیو فارمټون ته و ام سیل دات کنټینټس په هغه سلونه ټوله مات په نشه کچی دوا پکشي کیوي تاسو ګوري دوا ته اشاره فنځه دوا ته دوشپته بل دا سیل په نشه کی ځکه چې دوا نسته پکشي تاسو پر ټیکست کیم کولای شئ تمام په دې سلونه کې تماته وګورم هغه اشخاص پر ته پناشه کچی پیسې لا باندې پنامه کې زید وي څه شي وي زید تاسو ګوري د هر چا په نوم کې زید وي کله نوم کده فلار د نوم کې کده فلار نوم وي چې زید پکشي کې کوم بابنس کې کوم سر کې واغ سر کوم کې ته پناشه کی هم په نمبر کې اپلای کولای شئ سلر کنټینټس هم 25 کې په لیکنه کې نو هغه سلونه پناشه کچی زموږ دغه لیکنه پکشي وجود ولري چې موږ ته انتخابو اډیټ ا کرینګ چې په یو خاص تاریخ باندې فیرسي وي کوم مثال بډا وصل ته امتحان ا شخص په یو خاص تاریخ باندې ورکړي وي نن څوم تاریخ دی نه هم تاریخ دی زبر اسن دا تاریخ به د نن ورځې تاریخ د ټوټه فرمولې د لاري ولیکم ها څه سنځستا دا فرمولا مو سم نکړه نن ورځې تاریخ څوم دی نه هم په اسلا باندې یو شخص په نن امتحان کړ دی بل شخص به د دې څخه بل فرمولا به تفاق اندره مجبورې سل نو 2000 او څو شل کال د یو لسی میاشتې پر څوم تاریخ باندې پر دوه هم تاریخ باندې بل شخص انتخاب کړ بل بیا د 2000 او شل کال د لسی میاشتې پر څلورم تاریخ باندې او بل شخص بیا د 2000 او شل کال د یو لسی میاشتې پر لسم تاریخ سبا امتحان کوي نو مختلف تاریخونه دلته دلته راځو اډیټ اکرینګ هغه تاریخونه مات پنه شکه چې دغه تاریخ سره اکرینګ یا پیرسي یا پسلا مخامخ سی وي یسټرډي د فرون تاریخ پرون تاریخ دلته پرون څوم تاریخ اتم تاریخ پرون تاریخ ستا نست نو یسټرډي هغه سره مات پنه شکه چې د پرون تاریخ او بل وای چې د نن تاریخ نن څوم تاریخ دی نه هم
نو دنه هم تاریخ ټوله سلونه ته فلسفه وکړه ته فن شکل بل بیا وای چې تمارو سبا تاریخ سبا څن تاریخ دی لسم د سبا تاریخ ته فن شکی بل ته وای چې د ان لاست 7 ډیز د تیر ووروز ده د تیر ووروز تاریخ لاست ویک تیر هفته ده دیس ویک د دی هفته ده نیکست ویک د روان هفته ده لاست منت د تیر میاشت ده تیر میاشت سومه و لسم د لسمه ډټا پنه شو کی او دیس منت د دې مکمل میاشت ده او نیکست منت روانې ولسمه میاشت ډټا سره کم کیته پنه شو نو اډیټ اکرنج پر خاص تاریخ باندې فیرسی وی ډټا غره سبوګه پنه شي بل ډپلیکیټ والیوز ډپلیکیټ والیوز ګور ډپلیکیټ ګور تاسو په فلمونه کې مو وخت ورته ډپلیکیټ هغه وی روچ دوا ان شکل ولري د ډپلیکیټ وای نو ته په دې سلونی کې وګوره کایو اته دیو وار څخه اضافه ورت کړس او غره د پنه شکل ډپلیکیټ مثال اته راغلی بیا کاته راغلی یا سپیشلش په راغلی کبه سپیشلش په راغلی نو ډپلیکیټ والیوز ما تاسو نه پنه شکل چې دیو څخه اضافه وای راغلی نه زی ډپلیکیټ والیوز ته پنه شکل نو ډپلیکیټ تاسو ګورئ شپړه ته پنه شول په دې خاطر چې شپړه ته دیو څخه اضافه وای راغلی تم شپړه ته لرو دلته هم لرو بل څلور اته دلته هم لرو او دلته هم لرو بل اته دلته هم لرو دلته هم لرو او کچیر تاسو په دې کې براس یونیک والی انتخاب کړئ یونیک والی به هغه والی ګڼه پنه شکه چې ډپلیکیټ نه وي یعنی یوازې راغلی وي ان تکرار ونه لري څه شونه لري تکرار دراته تاسو ګوري بل ځای ستا نسته نو دراته یوازې هغه عدد چې یوازې راغلی نه بل د سر تکرار نه دی راغلی او د هر فارمټ تاسو کولای په پښه جوړ کړئ او هم د دوه فارمټونو څخه خاص فارمټ ته پنه شکی نو دا د ډپلیکیټ والیوز مور رول سب ان شاء الله مرتاس په نیورل کې پرغه باندې به کارو نو مرتاس اوله کیټګوري مکمل خلاص کړ چې هایلایټ سیل رولز سیلونه په نشکل ځنه خاص قانونو پر اساس باندې ګریټر دین چې دی عدد څخه غټ سي لیس دین چې دی عدد څخه کم سي بیټوین چې د دوه عدد ما بینس کرا سي ایکوال ټو چې ما سرویس دی عدد سره او ټیکس دټ کنټینز چې دی لیکنه او پښې کې شامل سي او پښې کې فائدہ سي او بل اډیټ اکرنګ چې خاص تاریخ باندې پیښ سي وي چې هغه موږ مغول تاریخونه پر کالمونو باندې ته ځل پر فصلونو باندې عمل کولای شو ډپلیکیټ والیوز هغه سیلونه په نشکل د یو څخه اضافه وارد کړ سی وی دا غږ سره ورسته پسې به موږ ټاف ان بٹن رولز لرو دلته بیا ګوري سلونه به خاصه د قانون باندې پنشه کېدل دلته بیا ټاف ان بٹن لرو ټاف ان بٹن معنا د ټولو زیات او بٹن معنا د ټولو کښته ټاف معنا سره کوم تر ټولو زیات او بٹن د ټولو کښته نو دلته وای ټاف 10 ائټمز هغه تر ټولو لوړ ائټم نه پنشه کوم په دې هر وکه ګوري هغه والیو زموږ په خوښه ده نو د ټاپ 10 دیور سره لیکل دی خو موږ کولای شو چې د ټولو لاس د ټولو لوړ لاس دلته دی مطلب دادی چې ان تر ټولو لوړ لاس ائټم نه پنه شکه زه ته هم چې د ټولو لوړ لاس معمول د خپل لیکل زړه د ټولو لوړ درې ائټم نه ټولو لوړ څو ائټم نه درې نو زوان چې نمراد او نمراد درې نمراد جلا کوم نو زه ته هم د ټولو لوړ درې ائټم نه پنه شکه نو دی وای چې فواد احمد یا تاته نمبر وړ دي ګلاب شاه یا تاته نمبر وړ دي او ول محمد اسد پورنی نمبر وړ دي او زبیح الله دي څو نمبر وړ دي پنځه نیوی دلته تاسو ګورئ موږ په ټاپ 10 ترې ائټم انتخاب کړو خو دا څو راغلل څلور راغلل په خاطر دي چې دوه ائټم سره مساوي دي نوغه پرېو باندې شمیرل کیږي ځکه دوه ډاټا سیم ده یو ډول سره سره انشاء الله په خلاص زه تم چې ا د ټول ورډ څلور د ټول ورډ پنځه د ټول ورډ شپږ د ټول ورډ اوه هر څو ټمو چې ټول ورډ تاسو واړی نه تاسو کول سره بس نو زه چې درې ورډ انتخاب کوم اول دوم درې پوزیشن ډایرکټ منځ لا کړ چې یو پواد احمدي بل ګلاب شاه دی بل متی محمد اسد او بل ذبیح الله سره مشه خلاص ټاپ 10 د ټول ورډ سره ته نه شته بل دا ته وای چې ټاپ 10% ګوري ائټم تاسو انتخابوي چې د ټول ورډ یو سیل د ټول ورډ واسل د ټول ورډ لري تاسو ته انتخابوي اول وای چې ټاپ 10% د ټول ورډ ته پنه شکه خو د پیسې د نگاه څخه د څه د نگاه څخه پیسې اوس ګوري پیسې څنګه راځي پیسې ګوري موږ تاسو د صفر څخه تر سل پورې سل لرو څلرو سل اوس دا سل پیسې د سل یعنی کله چیر دی چا نمرې د نیوي څخه تر سل پورې سولې نو د لاس پیسې د ټول ورډ څو پیسې ده لاس پیسې د اشخاص دي که چا نمرې د اتیا څخه تر سل پورې سولې دا د ټول ورډ اتیا پیسې د شل پیسې د اشخاص دي که چا نمرې پیسې لا باندې د سلويش پورې سولې دا په دې معنی د ټول ورډ څو پیسې کی راځي په شپته پیسې کی راځي نو زر تمام د ټول ورډ په لاس پیسې کې ده په نشکه نو هغه اشخاص د ټول ورډ نمرې وړي د نو یو شی بلستا د دن پاغه سره کې دا زموږ خبره چې موږ وکړه د پاغه سره کې عمل کې دوه ورته چې موږ تاسو د یو څخه تر سل پر مسلسل عدد ولر اوس خو نو یو د څخه تر سل پر مسلسل عدد نسته نو زموږ د ټولو کښنه اته چې دی هغه شپته دی نو د شپته او د ټولو ورته عدد بیا کمې د شپږ نیوي د شپته او د شپږ نیوي ته ما بنس د غسل ټولو را اخلي پر پیسې باندې ویشي نو بیا دې هغه پیسې باندې تر ټولو ورډ لاس پیسې په نشکه تر ټولو ورډ شل پیسې په نشکه دا ګور ټوله پنځه نیوي سپوږ نیوي اته ته ټولو ورډ شل پیسې دی کراوله یو ورته هم تر ټولو ورډ دیش پیسې دی یعنی دیش پیسې د هغه اشخاص ته په نشکه تر ټولو ورډ وي په پرسنټیج باندې پیسې ځبکه ته انتخاب وي ان شاء الله سره بخلاصو
تر ټول لوړ ایتمونه په نشکې خو په پیسې دی باندې چې شی باندې پیسې دی باندې ان دیش پیسې د ټول لوړ اشخاص سلويش پیسې د ټول لوړ اشخاص او که سل پیسې درته انتخاب کوم بیا به څوک انتخاب کوي ټول دیس ځکه سل پیسې ته کوم ټول راځي سر مشه الله خلاصو نو د ټول لوړ یو څو ایتمونه په نشکې د پیسې دی دنګاز ټاپ 10% بټن عین هم دغه موضوع ده خو دلته بیا تر ټول کښته 10 ایتمز ته په نشکې د ټول کښته 10 ایتم د چې نګاز خان پیسې دې د نګاز پسې ابو ایوریج او بیل ایوریج دا که ته بلاوي ګورې لمړی به ایوریج پیژنو ایوریج ګورې اوسط ته وایي چې څه ول کېږي اوسط اوسط یو عربي لغت دی وسط وسط څه وایي ما بینز اوس نو اوسط دا څه وایي کچیر تاسو یو دوا درې څلور پنځه پنځه پورې حساب لري پدې کې هغه عادت چې نظر ټول غټ وي ام نه ټول کښنه وي هغه کم دی درې دی نو درې دې منځنه عادت څو تر عادت څو منځنه عادت اوس نو کچیر مشتا سودا سات دونه ولر دې مثال بڑا ورشل پینزوس اتیا در پینزوس او درش پته د دې سات معلوم ولې څه ستونزمن دي نو بده کې بده ټول غټ او کښنه عادت چې د ټول منځنه عادت به کم وي نه معلومه دي نو دې معلوم ول د پرو تاس داس کار کوي مساوی علامه بلی کوي یو سل به انتخاب وي بیا د جمع علامه بل سل بیا د جمع علامه بل سل بیا د جمع علامه بل سل او بیا د جمع علامه بل سل ټول مې انتخاب کړل او انټر به وي بر مشتا دي ټوټل څوسول 200 شپږ پته بیا بر د بل سل کې مساوی لیکي دا 200 شپږ پته بر اخلي تقسیم علامه بلی کوي د دې شمیر څو 1 2 3 4 5 نو 5 عدد دي نو پرو به تقسیم وي نو اوس ایوریج پدې کې څو دي 2.2 ان درپینسو سره اشاره دوه داس یو دا د چنه ډیر غټ دی نه ډیر کښنه دی نو د ایوریج راستلو طریقه هم دا ده چې بل موږ ټول دونه سره جمع کوو او بیا د دې پرشمیر باندې تقسیم وو خو بل ځنګړې فرمول هم لري او د جمع کولو آسان طریقې هم موږ لرو چې هغه ان شاء الله مرتا سره روان ورځ کې فرمول نه کې ان شاء الله پړه باندې کار وکړو نو اوس کچې تاسو ته واسي بلو ایوریج یعنی په دې سلن ډټاو کې وګورم هغه سلن ټول ته په نشه کې دا اوسه کم وي چې څه کم وي دا اوسه اوسه نو څو دی درپینسو سره اشاره دوه دی دا سات څه کمی او ها اصلن ټوله په نشه کې دا سات څه خلوړ وی نو تاسو راځي کنډیشنل فارمټینګ کې ورته وایسي ټاپ اینڈ بٹن رولز کې ابوف ایوریج نو تاسو ګورئ اته په نشه کې درش پته په خاطر دې دا سات څه خلوړ دی در پینزو په نشه کې یا ځکه چې در پینزو اشاره دوه څخه بعد عدد غټ وی پینزو سو شل ام نه سو په نشه او که چیرته تاسو بلو ایوریج انتخاب کړئ هغه سره په نشه کې چې دا سات څه خطر کم وی کمی بل ایوریج نو درپینزوس پینزوس شل ټوله بخښه ځکه اساره څو درپینزوس اشاریا دوا ان شاء الله کوم څه خو نه څه بخښه کیږي دا غره کوم نه پدې سنونه کوم کچې تاسو اوسط معلومي زبر اعظم لمړی بټول سره جمع کوم د جمع کول د فارم مرجه فارمولا کارو د فارمولا ان شاء الله پر روان روز تاسو وګورئ یا خپل ډایرکټ بز ایوریج فارمولا وکړم راځم ایوریج لیکم او بټول سلنه ورته فنش کوم د دې ایوریج څو دی اتا اویا اشاریا اووا اویا یعنی اتاویا شری اووا داس عدد چې نډیر غټ دی نډیر کښنه دی منځنه عدد دی نو تاسو حاضر ته چې ابا ویوریج هغه څنګه بنش کړ داس څخه خلوړي یعنی هر هغه عدد چې د اتاویا شری اووا څخه غټ وغه پنه شګي او ویوریج هر هغه عدد چې د اتاویا شری اووا څخه کښنه وي نغه سره کم کړته پنه شګي نو داس څخه کم عدد پنه شګاو داس څخه لوړ عدد پنه شګي او لاندې ډاټا بارز ډیر اسانه دی دوه ډبل یو سولټ کلر کې درپې خاص رنگ کې او بل دوه رنگ لرو نو تاسو کولای شئ چې دا عدد هر ډاټا بار چې انتخاب کړئ نو عدد په کتل سره غوڼه لیک کټیج لکه ټلیفون چارج ټلیفون چارج ذاتی زیات وي خانه ډکه وي او چې کم غوڼه خانه کې تشیر نو تم کوم نمبر د هاجه د دې خانه ډکیږي او چارج څو نمبر کم دي خانه سره کم کیږي تمیز د مثال په ډول سره اریان درش پته نمبر نه دی وړي پنځه نمبر وړي تاسو ګورئ خانه به خې دونه کې چارج پچ پات دی چارج خلاصو او که څوک مثال په ډول سره پنځه نیو نمبر یوسي نو هغه څه ډول دی خانه ډکه ډیر او شپږ نمبر خو به پول ډکه سر مشال خلاصو نو عادت په کتل سره اوتوماتیک ورته وای چې په دغه سل کې سونه رنگ باید ورکول او دغه سره وسته په سیبه کلر سکلز دي کلر سکل به موږ دروا قسم لرو یو ټو کلر لرو بل تری کلر لرو پټو کلر کې دوه رنگ ته ټولو غټه د زرغون رنگ دغه رقم کرا کرا خمیر خمیر او ټولو کښنه د سره کم رنگ لري سپین یعنی د زرغون او سپین ته مابین کرا کرا در مون توضیح کیږي اسن الله متوجه نو دا غته زرغون څخه کرا کرا د تر کم کیږي د غرنګ کاکا خمیر خمیر تر څو څو تراسي سپین تر رسیږي ان د ټولو کښنه اته سپین رنگ او ټولو غټه ته چډاو رنگ زرغون اته رنگ لري یا ورته واسه مثال بټاول سرچ پکوي ته ټولو کښنه اته زرغون رنگ لري ټولو غټه د سپین رنگ لري یا رقم ژړ رنگ نن لري یا فیصله باندې نور مختلف رنگ لري او تری کلرز کې بدري رنگ ته ټولو غټه د سور رنگ ته ټولو کښنه اته زرغون رنگ او منځنه اته بیا ژړ رنگ لري
سر ما شاء الله خلاصو نو کلر سکیل به عدد په کتلو سره مختلف رنگونه کوي غټ د تیار ډول رنگ منځنۍ عدد بل رنگ او شدادت بل رنگ یادو کلر مکول سره غټ د یو رنگ او کشنیات ته بل رنگ نو کلر سکیل د کسٹم به مشه مرتاس به خپل خوښ به خپل خوښ رنگونه کوي خپل رنگونه خپل استفاده نکوم نو هغه مشه مرتاس په نیورل سکیل پرغ باندې کارو او ائیکن سیټس بیا سلن ته ګوري کاته د غټو نو یو ډول ائیکن ورکی کشنی بل ډول ائیکن یا نه د په کتلو سره ائیکن ورکی ته مثال په ډول زده ازم د ټلیفون نن تن مثال ولته مارکو نتا سو ګوري د یو چا نمبر چې کمی انتن به خسه پر خانوي او ک نمبر زیات وي انتن په لړک نو دا رقم څو مختلف پای کړل درو دا د ټلیفون مثال انتن مثال مستا یا د سویکټور نتا سو ور کوي یا د ترافیکي اشاره ور کوي ک چا نمبر ډیر زیات وي ترافیکي اشاره سرغونه لګیږي او ک منځنۍ وي اشاره لګیږي او ک کمی وي بچړه لګیږي سره لګیږي ان شاء الله کوم پښتنه کوم سبق شي نو نن موږ تاسو پر دې باندې کار وکړ چې څنګه موږ تاسو د شرط لروي ډاټا د پرمټینګ ورکو وزګوري په دې هر وکی یو شرط نغړته دي په دغه کې شرط دار کم دي چې کغه ډاټا د یو ډول ک منځنۍ ډاټا د بل ډول او ښه ډاټا د بل ډول پرمټینګ ورکو او ډاټا بار زو کله سکیل او هر پام دې شکه سم تاسو استعمالو دا که سره واست ان شاء الله موږ تاسو بیا په خپل خوښ ځای رول جوړوم دا خو جوړ سی و چې خپل خوښ ځای رول جوړوم پرغه باندې به ان شاء الله به موږ تاسو روزي پردا سبا د خیر ان شاء الله به پرمغه باندې کارو